د پاکستان ستر راس په افغانستان کې ښکارا شو. آیا پاکستان به خپل هدف ته ورسیږي او کنه؟ پاکستان په افغانستان کې څه هدف درلوده؟ که غواړئ چې پوه شئ نو دغه ویډیو تر پای سره وګورئ. پاکستان په افغانستان کې کمزوری حکومت او ولکه غواړي. د پاکستان دغه ارمان او هیله په اړه ایرو ایشیا په خپله یوه مقاله کې یادونه کړې ده چې غواړي په افغانستان کې یو کمزوری او تر خپلو ولکې لاندې حکومت راولي. ایروشیا په خپلې ویتازا لیکنه کې ویلي دي چې پاکستان په دې هڅه کې دی چې په افغانستان کې یو کمزوری او ګورکای حکومت منځته راولي. د ایرو ایشیا په دغه لیکنه کې هم همداراز ویل شوي دي چې پاکستان په دې هڅه کې دی چې په افغانستان کې داسې یو حکومت جوړ کړي چې د هغوی ټول فرمایشونه ومني او په پټو سترګو یې پر ځای هم کړي. په دغه لیکنه کې همداراز زیاته شوې ده چې په اوسني وخت کې د سولې په پروسه کې پاکستان تر هر څه ډیرو خپلو ګټو په لټه کې دی او خپلې ګټې ورته له نورو ډیرې مهمې دي. په لیکنه کې همداراز لیکل شوي دي چې پاکستان په دې توګه غواړي په سیمه کې د هند پر وړاندې ځان پیاوړی کړي او پر افغانستان خپله ولکه ولري. د یادولو دا چې دا د پاکستان هغه ارمان دی چې له لسیزو څخه یې لري، خو تر اوسه پورې دغه ارمان یوازې ارمني پاتې شوی دی.